اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو قدرمندو مینوالو السلام علیکم. امید لرم چې تاسو به ښه. نن یو ځل بیا د ایاز غزل د شعر و سخن له طرف نه ستاسو په خدمت کې حاضر یم او نننی پروګرام کې تاسو ته د هایکوګانو یو څو نمونې پیش کوم د هغه نامتو معروف شخصیاتو هایکوګانې پیش کول غواړم. اولنې د پښتونخوا په سیمه چا چې د هایکو آغاز کړی دی داغه نوم دی اسماعیل ګوهر. اسماعیل ګوهر په خپل یو هایکو کې داسې وایي: چا راته وی چې د سپرلي ورځو کې هغه تر لرې ګرځي ساګو پسې ځکه پټي کې مې شړشم وکړی. چا راته وی چې د سپرلي ورځو کې هغه تر لرې ګرځي ساګو پسې ځکه پټي کې مې شړشم وکړل. او اظهار سے وایي: ورشه د کلی لیونی ته وایا، ورشه د کلی لیونی ته وایا، د لاس میچنه لږ په خیال ګرځوه چې د قسمت کرښې دې ورانې نشي. ورشه د کلی لیونی ته وایا، د لاس میچنه لږ په خیال ګرځوه چې د قسمت کرښې دې ورانې نشي. او ما ورته ویل راځه چې مینه وکړو، پنډ یې په سر کړو د خشاک ویلې ته د مړی ګیډې خبرې کوي. او اظهار صاحب وایي: داسې بربنډ کړم د زړه زخمونو لکه د کوره چې کمسله ښه ده وزي د خپل خاوند حیا اخلي. او شکی نایاب صاحب وایي: توره تیاره چې شوه زمون کلی کې پیغله را پاسې د لاټین یې کته نو په ټول کلی کې راڼه خواره شوه. او شکیل احمد نایاب بل هایکو کې داسې وایي: د مادیت چکر کې مه پریوزه، کږي وږي دي د عقلونو لارې، وګوره توت ته چې توری وخته. او اسیر منګل صاحب وایي: جانانه تا ته ملامت نه وایم، ماته د هار ماحول ډیر ښه معلوم دی، سپینې اوبه هم دلته رنګ اړوي. جانانه تا ته ملامت نه وایم، ماته د هار ماحول ډیر ښه معلوم دی، سپینې اوبه هم دلته رنګ اړوي. او حسین امیر فرهاد چې په 575 کې خپل هایکو لیکلې ده: چشم زدن کې یار مې راننوتو زما بړستن کې. او زبیر اسرت صاحب وایي: زیړی کمیز د حایس یو په دوه کړو، جوړ په بدن دی شړشم کرلی، یو دوه غندلې ترې راوشو کوم. زیړی کمیز د حایس یو په دوه کړو، جوړ په بدن دی شړشم کرلی، یو دوه غندلې ترې راوشو کوم. او ایاز غزل وایي: شیرینی دومره جذباتی کړمه چې ورته مې وویل قسمه نه شوې، علاقه غیر ته به زه کډه وړم. او نادانه پرېږده د ټپې خبرې، ما خو غزل هم په دریاب له وکړو، ناس په ساحل هایکوګانې لیکم. نادانه پرېږده د ټپې خبرې، ما خو غزل هم په دریاب له وکړو،
ناس په ساحل حایقوګان لیکم او وای چې ډیر بد دی جانانه وکړل د زلوبو خون مې په خولو کې وچی ترهی شانډې دی په ما وخوړلې او نوم یې ایاز د تخلص یې غزل ویل یې ځان سره سپرلی روړي تل پیغلې ستایي شاعري د جمال والسلام